د فراه د اقتصاد ریاست مسؤلین د څه باندې 10 میلیونه ډالرو په ارزښت د شپږ کوچنیو او سترو پروژو له پلي کېدو څخه خبر ورکوي. دوی وایي د یادو پروژو له ډلې 45 پروژې بشپړې شوي او پر 21 نورو پروژو لا هم کار دوام لري. د فراه د اقتصاد رئیس مولوي جلال الدین جلالي وایي په دې پروژو کې د بنسټونو رغونه، د کرنې پراختیا، د کاري بوختیاو رامنځته کول او یو شمېر نورې پروژې شامل دي چې ورسره د خلکو په اقتصادي وضعیت کې مثبت بدلون رامنځته کړی دی. په فراه کې د 10 میلیونه 9,55,301 ډالرو په ارزښت 16 پروژې پلي شوي چې له دې جملې څخه 45 بشپړ شوي دي، 21 نور تحت کار دي، یعنی کار پر روان دي. همدارنګه چې دغه ولایت کې 48 مؤسسې ثبت او راجستر د اقتصاد ریاست سره دي، 8 داخلي او 10 بهرني مؤسسات دي. دغه پروژې چې د پوهنې، روغتیا، طبيعي پیښو، کرنې، بیا رغونې، حج اوقاف، د کلیو بیا رغونې او حج اوقاف، شهدا او معلولینو، اقتصاد ریاست او کډوالو په برخو کې پلي شوي. باندې 3000 کسانو ته د کار زمینه مساعده شوي. په همدې حال کې د فراه اوسیدونکي هم له یادو پروژو څخه د هرکلي ترڅنګ له مسؤلینو د ورته نورو پروژو د پلي کېدو غوښتنه کوي. والا ما از دولت خوشحال است که می جادار جور مینه بالا این پروژه کماده 66 پروژه میگه تطبیق شده دیگه می جادار جور کرده دیگه ما خواستار ما مینه که دیگه خیلی از دولت تقاضا داره که دیگه جادارم دیگه جایارم بالا فرا همه چیز کنه، همین پروژه رو زیادتر بکنه در ولایت فراه. همین پروژه زیربنایی و پارک ها و چیزا زیاد ضرورت داره. خیلی د یادونې وړ ده چې فراه ولایت د تیرو جګړو له امله د پراختیایي پروژو له پلي کېدو بې برخې و، خو د اسلامي امارت له بیا واکمنۍ وروسته پکښې اوس د بیا رغونې چارې په چټکۍ سره دوام لري.